مینوالو د احساس صاحب دپاره یو څو شعرونه تاسو ته وړاندې کومه سپیشل. امید دی چې ستاسو به خوښ شي. د غزل نه مخکې یو دوه شعره دي. هغه که هر څومره د کار او د کردار سړی و، خو کلک په حق نه ودرېدلو بې اعتبار سړی و. نه یې خپل عقل او نه د بل نه یې تپوس کولو، سره د ډېرو هلو ځلو ځکه خوار سړی و. دا اوس غزل دی. مینوالو د غزل مطلب ده، زه په داسې تصور کې ډوبېدل غواړم جانانه، او د ژوندون د حادثو نه خبرېدل غواړم جانانه. زه په داسې تصور کې ډوبېدل غواړم جانانه، د ژوندون د حادثو نه خبرېدل غواړم جانانه. ستا د هجر تورې شپې دي که حالات زما د ملک دي، ستا د هجر تورې شپې دي که حالات زما د ملک دي. ته مې روح یې دا مې ځان دی، دا ساتل غواړم جانانه. او بل شعر دی، د احساس په سمندر کې د موجونو په بهیر کې، د احساس په سمندر کې د موجونو په بهیر کې تل تتلل غواړم جانانه، راختل غواړم جانانه. او بل شعر دی، کله ورک شم کله شته شم، کله هیڅ کله هیڅ نشم، کله ورک شم کله شته شم، کله هیڅ نشم. ورکېدل غواړم جانانه، شته کېدل غواړم جانانه. او بل شعر دی، سترګې جبه مې تا قید کړل خو فکرونه مې آزاد دي، سترګې جبه مې تا قید کړل خو فکرونه مې آزاد دي. زه شهاب په خپل سترګې جبه مې تا قید کړل خو فکرونه مې آزاد دي. زه په فکر خپل منزل ته رسېدل غواړم جانانه. او بل شعر دی، لږ کتاب ته د تاریخ دی خپل سر ځوړن په زنګون کړي، لږ کتاب ته د تاریخ دی خپل سر ځوړن په زنګون کړي. زه سامراج د خوشخوبۍ نه ویښول غواړم جانانه. او څومره ګرانه او ګراني ده خو د وینې ارزاني ده، څومره ګرانه او ګراني ده خو د وینې ارزاني ده. ډېر ګران څیز راته ارزان شو، زارېدل غواړم جانانه. او د غزل مقطع ده جي، د انصاف جاګیرداران دی د انصاف ضمانت راکړي، د انصاف جاګیرداران دی د انصاف ضمانت راکړي. زه شهاب ضامن د امن جوړېدل غواړم جانانه. او د احساس په سمندر کې ډوبېدل غواړم جانانه، تل تتلل غواړم جانانه، راختل غواړم جانانه. ها دا بل غزل دی جی. د غزل مطلب ده، دا وطن به بیا ګلزار شي کو ته لاس د مینې راکړې، د هر غم نه به وزګار شي کو ته لاس د مینې راکړې. دا وطن به بیا ګلزار شي که ته لاس د مینې راکړې، د هر غم نه به وزګار شي کو ته لاس د مینې راکړې. که زه ستا په خادی خاد شوم ته زما په غم غمجن شوې، رقیبان به خطا وار شي کو ته لاس د مینې راکړې. که زه ستا په خادی خاد شوم ته زما په غم غمجن شوې، رقیبان به خطا وار شي کو ته لاس د مینې راکړې. نو بیا سالار د قافلې به مو د غل سره مل نشي، بیا سالار د قافلې به مو د غل سره مل نشي، د منزل په لور به لار شي کو ته لاس د مینې راکړې. او بل شعر دی جی، ستا د وینو خولو ګټه به لیډر بیا نه کړي پټه، ستا د وینو خولو ګټه به لیډر بیا نه کړي پټه، خزانې به مو انبار شي کو ته لاس د مینې راکړې. او بل شعر دی، په یوه بوره وړو به بیا یو بل له سر مات نه کړو، په یوه بوره وړو به بیا یو بل له سر مات نه کړو، نه به جوړ د شر قطار شي کو ته لاس د مینې راکړې. او بل شعر دی، خپل کویان د تیل او ګیس په پردی وینا بند نه کړو، خپل کویان د تیل او ګیس په پردی وینا بند نه کړو، کمیشن به تې په دار شي کو ته لاس د مینې راکړې. او مقطع ده جي، ستا د سر به بیا شهابه خپل جانان سودا ونه کړي، ستا د سر به بیا شهابه خپل جانان سودا ونه کړي، د رقیب لاس به تې بار شي کو ته لاس د مینې راکړې. او
دا وطن به بیا ګلزار شي کو ته لاس د مینې راکړې د هر غم نه به وزګار شي کو ته لاس د مینې راکړې. والسلام، ډېره مننه.